बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ददे गुंडे सदर से जमुन मरकजी का मुकाम सदर अमीर हैदर खान उती से जमुन मशर अजबिलोर से जमुन सूबाई सदर एमल वली खान से स्टेज नाज जमा डेर जतमंदो मशरानो और मात मखामख जमा मशरानो अमजोर व कशरानो खुंदो नंद बशीर खान द कलीजी पसलसले के मुरा गुंशी हुई और बशीर खान द अर्चा बसर खपल खपल तड़ुन हुए देखे शक निश्तचे अजी बेलोर से भी मशर रोर दे इलियास बेलोर से भी रोर दे हारून बेलोर दे खुदे सरद खाओ भाई शहीद आ गए जुयो उस्मान चिकम दे आगे खुदे बखे आ गए जुयो और दानियाल दाग नस्वे दे खो समर बीबी चिदलते नास्ता दा नंद आगे शहीदान द कोर नुमाइंदगी पर पार्लियामेंट के दावामी नेशनल पार्टी तरफ नाग कई ज दागे बाबत के बसर्फ दुम रोम च अक्सर मुंग वयु चे यो गैरती खजना सल बेगैरत सड़ी जारशा देर पर ईमानदार अखबल नुमाइंदगी कई खुदे दे वाले चिकम दे दी वसवर के नन चे दानियाल कमे खबर पकम स्टाइलों के नुजमुंगा दजड़मी ने नोरम सेवा का चावले द बशीर खान वसीयत और ब्याद हारून खान वसीयत और खुदे दिनी की खुदे दे टूर मरजों दे लरी चिदे खपल रोता बासिम तम देनो वसीयत कई और द शहादत खबर कई द यो जज्बा चिदा ता सुनन वी नहीं द ब डेर कम खलकू की हुई और दा ब पडेर कम पाटू की हुई और नन पक्कम अंदाज से दानियाल खबरों के नमूमन बलग डेर जमंग पड़े के गिलर अतला चे दबा खबर कोरे खोन ने दास खबरों के टूल गिले खत्म डेर द नरतो व डेर द गैरत खबरें चिकम देनो और उमर ची तीरी की नुसड़ी की खाम खा चिकम दे हालात वाक़ात द नज़ाकत में चिरो टी राजी जड़ेर खुशहाल शुम चागनन बदीज के दास खबरों की खो बशीर खान सरगरान मलगर जमा खपल रोर वलीवा द पिंज देर शुकालो और द स्टूडेंट्स नवाले चाह स्टूडेंट्स के ज फर्स्ट ईयर के दाखिले दम और द पेखवर द्वी मशरान व जमुंग वसरा आगे न ताल्लुक जोड़ शे दे न मुख्तलिफ मरहलों की चीज़ सूबाई सदर शुम मरकजी सदर शुम ब्याच कम दे नुज़ दे समले में बरशुम और दगा रंग दा वक्त तेरे दो जमुंग मलगरत्या नूरम ज्याते दा और माँ का द बाचा खान और द वली खान द सोच और द फलसफे और द सरे झंडे द खिदमत त पारा परी पुख्तनख्वा के सफ़र कड़े दे और जगर जे दरम नुज़ ज्यात न ज्यात चिकम दे बशीर बिलोर सेब सर गर्ज दरम ओमंग चिकम दे नुदे प्रचार कड़े दे ओमंग अर्जी त चिकम दे द आवाज़ रसूल ग्रानु मलगरो डेर मीना दीब वसर दे वीनी तालुक और जमुंग वसर दे मीनी तालुक थे जमुंग वसर दे नजरी तालुक थे और खुदेश था कि कल जमा जुई शहीद शो नुजब अदा खबर संग है रोम मान यो सैड था मशर जिसेब नास्तो और देखो बशीर बिलोर से बहुत द्वाड़ जड़ल माँ चिकला प्रेस कॉन्फ्रेंस को पागी केम जड़ल खो चिकला داغه نه پس د ماکی کې دی زبه د ماکو لتلم نو ماته بشیر بلور سیب ټلیفون وکړو چې میا سیب تاسو سره مې کار دی او زه درځم نو ماته چې بشیر خان ته زما مشر ما ته وکم که زه دل راځم وای نه بیا د خبرې وزن کمیږي زه غواړم چې زه تاله راشم او تا ته وای نو یې نکسې ته رالو نو ماته وای چې میا سیب ستا په کور کې هم د کیو زویو شهید شو او ما ستاده د خپل خپلوانو د کور ماحول لیدو چې ته نور د ماکور زیو ته شهید شنه د کور بسان جامي نو زه تاتا د خوده پر وی سره مې مو د مشر پیسې د ته حکم کوم چې زکل جون دیم بشیر خان وای ماتا
چې زکل جوندیم نو زما خو دو زامن شته دی او عمر می د بوډاوالی دی نو زبه د ماکول زم نو که زه شهید شم خیر دی خو ته به نه ځې زما دا زړه نور نشي برداشت کولی چې ګینې ته دې بیا شهید شي ځکه چې دې کور ته دې درد میلو نشي. ګرانو ملګرو، دا احساس به څنګه چا کې پیدا کیږي چې زه دې شهید شم خو بل دې بچ او ټولې دنیا لیدل چې واقعي نه به بشیر خان تلو چې زه به تلم هغه به سر کې تلم. لهذا ګرانو ملګرو، زه نن د بشیر خان موږ ډېرې په منځ کې هر رنګه خبرې راغلې دي، خو د بشیر خان یاد چې دا نن کومه کلیزه دلته مانځو او هغه زموږ نه جدا شوی دی، موږ د بشیر خان هغه غیرت او هغه پښتو کاش دا به د هغه زه ویم خوشقسمتي وه چې هغه لاړو چې د زوی درد به څنګه برداشت کوو. ډېر ګران کار دی. او بیا چې کوم دی بل زوی هم ته دنیا نه لاړ، او بیا چې کوم دی نو د هارون بلور سه مور په خپله چې کوم دی د سترګو نظر یې لاړو. او دا هغه خبره وه چې کله د عمر خبره راغله نو د انیال عمر کم و، نو سمر بی بی میدان ته راووته. غرض دا چې د باچا خان پیروکاران که سړي دي او که ښځې دي په سر کفن ګرځی میدان ته وځي، نه په شا کېږي او نه د چانه یری. لهذا زه په دې بنیاد بشیر خان شهادت ته سلام پیش کوم، د هغه زوی هارون بلور شهادت ته سلام پیش کوم. شبیر بلور چې نن دلته تاسو یې تصویر وینئ د مشر حاجي صاحب د زړه ټوټه وه، او هغه هم په دغه بنیاد زموږ نه جدا شوی. زه شبیر بلور صاحب ته هم چې کوم دی سلام پیش کوم. او ګرانو ملګرو، دا د باچا خان د کافرې سپیان و، زه د باچا خان سوچ او فکر ته سلام پیش کوم، زه ولی خان ته سلام پیش کوم، او زه اسفندیار خان ته سلام پیش کوم چې نن داسې نران خلک چې کوم دی په دې قافله کې ولاړ دي. لهذا ګرانو ملګرو، دلته یو خبره نیمو شو زم هغې سره تړلې خبره کوم چې دا دهشتګردي په عروج وه، بشیر خان یې زموږ نه یوړه، او نن حالات جوړ شو د ای پی ایس د شهیدانو نه پس شن نکاتی جنډه تیاره شوه، نن په هغې عمل نشته. نن که په هغې عمل وې تاسو به خبر یې، د های کورټ خبره هم وشوه، په وزیرستان کې هم دماکه وشوه، زموږ په ملګرو چې کوم دی په ممندو باجوړ کې هم چې کوم دی نو هم دغه رنګ عملیاتو شو. او زه بله ورځ سوات ته تلی وم، نو په سوات کې چې زموږ د پاټۍ نو خو د پښتنې مور روړی و، د دې خاورې بچی و، مسلم لیگ سره تعلق لرلو، خو هغه اته ډزه چې کوم دی وویشتو ځکه چې هغه د امن خبره کوله. دا خو ته اته ډزه ده چې شل ډزه مونې شل ډزه د باچا خان د امن د فلسفې خبره به کوو، یا به مرو یا به جوندي، خو د دې حالاتو مقابله به چې کوم دی کوو. دا ګرانو ملګرو، اسې خو غني خان نه دي ویلي وایي که خاضی شنې مې په قبر وي ولاړې، که غلام مړې م راځئ توکۍ پلاړې، چې په خپلو وینو نه یم لمبېدلې، په ما مه پریتوئ د جومات غاړې، چې سورې سورې مې فوج د دشمن نه کو، مورې ما پسې په کم مخبته جاړې، یا به دا بې ننګه ملک باغ دن کړم، یا به کړم د پښتنو کوسي ویجاړې. ګرانو ملګرو، نن دی بیا چې کوم دی زاړه د شتګر را جمع کېږي او چې موږ خبره کوو نو دی خفه کېږي. ایمل خان ورته اشاره وکړه، ما هم په سوات کې چې کوم دی نو هلته اخبار والو سره خبره وکړه، نو بیا پې چې کوم دی خلک خفه و چې زه مرم، زما مور شهیده کېږي، زما بچي شهیدان کېږي، زما پلار شهید کېږي، نو زه به نه خفه کېږم. او چې زه رښتیا ویم نو ته به پې خفه کېږي. چې خفه کېږي خدای دې زړه وچوه، زه به تر مرګه مرګه چې کوم دی نو رښتیا ویم. دا څنګه خبره ده؟ نن بیا د شتګر چې کوم دی نو بیا ری ارګنایز کېږي. دا د چا لپاره؟ دا څوک داسې کوي؟ هر څوک چې دا کار کوي دا د دې قوم دښمنان دي، دا د پاکستان دښمنان دي، او د دې وطن دښمنان دي. موږ په هېڅ قیمت د دهشتګردۍ چې څوک هم فضا جوړوي، خدای دې کړي چې په سر کې جغه وي، موږ چې کوم دی نو هغه خلک نشو منلی. موږ د امن خلک یو، موږ دا دومې تشدد خلک یو،
مونږ د مینی خلک یو مونږ د رورولای خلک یو څوک چې نفرت پیدا کوي څوک چې دا وطن کمزوری کوي څوک چې د دې قوم بچی ازاروي څوک چې زما مور او پلار شهیدان کوي څوک چې زما د پلار نیکه پټکی چې کوم دی نو په خاورو کې لړلی کوي څوک چې زما د مور خور پړونې په خاورو کې لړلی کوي ګرانو ملګرو څوک چې زما جومات شهید کوي څوک چې زما حجره شهیده کوي څوک چې زما په وطن وینې تویي زه پرې خپل سر قربانوم نه پرېږدم نه چې کوم دی نو د دې نه په شا کېږو او نه چې کوم دی د دې نه یریږو ګرانو ملګرو دا مې دې دپاره ووي په کار دا دی چې دې طرف ته توجه شي او بله خبره دلته ام ایمل خان وکړه خو د وخت د حالاتو په نزاکت زه غواړم چې ډېر خلک پرې خبره کوي د ځان نه دا یو خبره په اردو کې کول غواړم ځکه چې که چاته رسي نو هغوی چې کوم دی نو بیا په پښتو کې چې ورته ترجمه کوي نو وایي څه بل څه شی دی هر سړی ورته د خپل مطلب ترجمه کوي نو مونږ دا خبره کوو چې هم تمام اداروں کا احترام کرتے ہیں ہم کسی بھی ادارے کے درمیان تصادم نہیں چاہتے جب ہم پرامن بات کرتے ہیں جمہوریت کی بات کرتے ہیں عدم تشدد کی بات کرتے ہیں تو پھر اداروں کی تصادم تو بڑی خطرناک ہے ہم کسی طور اس کو برداشت نہیں کر سکتے لیکن سیدھی سیدھی بات ہے کہ آج اگر پرویز مشرف نے آئین کی آرٹیکل سکس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس میں خود لکھا ہے کہ جو بھی اس کی وائلیشن کرے گا تو وہ غدار ہوگا اور اس کی سزا پانسی ہوگی یہ کوئی اپنے آپ سے نہیں کہتا اور پرویز مشرف نے کہا کہ آئین کیا ہے یہ تو ایک ٹکڑا ہے میں ڈسٹ بن میں پھینک دوں گا آؤ تو صحیح آئین کی طاقت تو دیکھو اب پتا چلے گا کہ یہ ڈسٹ بن میں ڈالنے کا ہے اور اگر غیرت ہے تو میدان میں آؤ عجیب سی بات ہے آئین کو پرزا سمجھ کے ڈسٹ بن میں ڈالنے والے آج کیوں ڈر رہے ہیں آئین سب سے بالا تر ہے اور آئین کا احترام سب پہ لازم ہے اور تمام محکموں کے حوالے سے میں یہ بات کروں کہ آئین میں تمام اختیارات درج ہیں سب سے سپریم ادارہ پارلیمنٹ ہے قانون ساز ادارہ پھر عدلیہ اور اس کے بعد فوج کا محکمہ بھی ہے لیکن وہ ادارہ یعنی قوت کے اعتبار سے وہ ادارہ بھی بن گیا لہٰذا میں یہ مختصراً کروں کہ ہم یہ ضرور چاہتے ہیں کہ جس نے آئین کی وائلیشن کی جو اس نے بھی کی ہم کسی کی ذات کی مخالفت نہیں کرتے لیکن وہ تو آرمی چیف نہیں ہیں وہ تو مسلم لیگ کوئی پارٹی تھی نام کیا ہے مسلم لیگ کے اس کے صدر تھے آل پاکستان مسلم لیگ اگر کاف لم لتا ور کھڑے ہوا آل پاکستان مسلم لیگ اس کا صدر اور اس کے بعد یعنی اگر یہ سزا ہوئی تو پھر محکموں کے حوالے سے یعنی اداروں کے حوالے سے ایسی تریٹ نہیں ہونی چاہیے کہ اس نے یہ فیصلہ کیوں دیا اگر میاں نواز شریف کے خلاف فیصلہ دے تو سب کو منظور یوسف رضا گیلانی کے خلاف فیصلہ دے تو سب کو منظور اور اس طریقے سے بہت بڑے بڑے فیصلے انہوں نے کیے تو سب کو منظور تو آج عدلیہ نے اگر فیصلہ کیا ہے تو فیصلے کے بعد یہ ہے کہ اگر کسی کو اس سے یعنی تحفظات ہیں تو وہ اس کو سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں اور اس کے لیے راستہ کھلا ہے لیکن یہ کہنا کہ یہ فیصلہ مجھے منظور نہیں فیصلے سے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن ایک فیصلہ ہوا ہے تو یہ عدالت کا فیصلہ ہے اور اس فیصلے کو عدالت کے ذریعے ختم کرو گے جب تک ختم نہیں ہوگا یہ فیصلہ ہے اور اس کو ماننا پڑے گا لہٰذا میں پاکستان کی جمہوریت کی بقا کی بات کروں گا پارلیمنٹ کی بقا کی بات کروں گا ہم پاکستان کی مضبوطی چاہتے ہیں ہم اس دھرتی پہ مضبوطی چاہتے ہیں ہم کسی طور ڈکٹیٹرشپ کو آنے نہیں دیں گے ہم جمہوریت کا ساتھ دیں گے اور تمام اداروں کا احترام کرتے ہیں بشمول فوج
फौज किसकी है? हमारी है। फौज तो किसी और की नहीं है। हम सब उसका एहतराम करते हैं, लेकिन आईन की वायलेशन किसी तौर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जगरानो मलगरो पदीदन इजाजत ख्वाड़म और द बशीर खान कुर्बान तयजल ब्याज सलाम च जमा रोर जमा मशर और जमा च कमदेन डेर पर सख्त के पकार शिवे बशीर बिलोर से ननम दाग रूह बच कमदेन दल के चरता उम दे पर तमाशे च जमा मलगिरी वसोई बशीर खान दुमरा वादा दा सरकाओ वक्त तर संग चीवी मर्च कमदेन पनेट दे खुदाम लोज दे स्ताद विनी सरा او دلوی خدای په مخ کې چې کستانه کملار پاتې ده د باچا خان د فکر د ادم تشدد د دې د پاره مقابلې د پاره میدان ته وتلی ستا غونته په خپل سینې سورې کو خپل وینه به تویو تا به چې کم دی چاته خړکونه او نه به چې کم دی نو چاته پاتې راول زه دنه په دې خبره ګرانو ملګرو اجازه غواړم وای زیم پختون زما په سر شملک گاو تړی زیم پختون زما په سر شملک گاو تړی پس لمرګا چې مې زنه په خاصه او تړی دا مې د پلار نیکه یادګار دی چې جوندې پاتې شي خازي د قبر ته مې تور او نیزه او تړی که په جوندون مې پرانه شو دا ارمان دی زما د انقلاب جنډا زما په جنازه او تړی